بدينا فوسو زنانو فلو منتخب نماين دقانو تا داغي سرا سرا تمالكن انتظامية تا داغي سرا سرا انتليجنس دارو تا داغي سرا سرا دا نور جمداري دا ريچي دا کم دا هلتی دارا دا کمی دا نور جي جيتا جا ریکوست کوما چدلتا دا غریبانانو سرا دا داس استثال شتاک دے چدلتا یا قریب راشی مالدار خوبیا په پراویز اسپتال کې وکړي بلکې کله سرکاري اسپتال ته راشي دا چې کومې خبرې کړې دي دا چې دې ته څه خبرې نشته خبرې کو ته بل دې با قاعده دا غوړې نه خبرې کو دا دې ټول تاسو دې ګرځې په دې چې دا دا دې ګرځې په دې ګاډو باندې په دې چې دا دا دې اقلیت په دې چې دا انسانيت او حکم چې بنیادی حقوق دي بلکې اوسه حد کې یو چې کم دې تعلیم دې اکبر تا شرما ولید هله دا پکار دی چې په میډیا تاسو ملاله چې دا ما په انګلیش کې بوخ خو کې به تا انګلیش دی ګور دی تیرا مارکا مارکا اے بیت مارکا ولې خبره کول نه غواړم تاسو چې کم میټینګونه کوي په دې کې دا خبره وي چې حسین ډاکټر صاحب کوي کای محمد زاده په دې پوسټ باندې په کې راپورټ واخې چې دا مخ کې نه زی زه تا حسین صاحب ته وایم چې تا اصلاحات وکا ته په میډیکل فیلډ کې پاتې شوې ته انسانیت قدر وکا تدا انسانیت ته پاره چې کم تا ته کوم دي مواریا ولا شوی دا دا غیر سره انصاف وکا دا نه دا پکارو چې ته په ما باندې ډوړ ورځ باس کې بلې نه چا پیته زلا وېم چې ته حق لا خیت اور دي چې نشته پام ورکا دا پکارو ولا نن خو ته وتا پسې دې سره وته بل ورځ به بیا دې نه دوه چنده ډیر زیات کړې کی 15 ورځ یو 20 ورځ پرې دا وا ته نه نشته پام ورکا اوس کوړ تا زرا خپل خبرې په لیکر ما ویرا ټولو ما وای دلته د ستور دې تور تاس پینا اوس پینتا تور وای دلته دستور دی سپین تور او تو تاسو وینوای زه وتا یم نشم بس پدکه ګناګار یم ډیر مهرباني